د ستاسو په فرمایش باندې مې فرني جوړه کا ساده فرني مې جوړه کا دې کې څه استعمالېږي او څه پکې جوړول شي سونه ډیش دی نه مونږ تیارول شي تاسو ته طریقه خمو خټینګ به نری بني فرني خو ارچاله په خول ورزي خو ځنه خلکو یې نری فرني را نه جوړیږي نه دا چې تاسو جوړوي دا به ډایرکټ ټینګ جوړیږي او دا بار ملک نه چې کم زما روریان دي کنه ما ګوري هغه ماته دا ډیر کمنټس راغلي چې تاسو د فرني نه د فرني طریقه وخایا خدلته ما جیلی جوړول نه دا جیلی زنه خلکو نه سم جوړیږي ځنه نه جوړیږي دا غي وجه څه د عام نه تخم دلته ما درې قسمه جیلی واغسته لکه دا شنه چې دا د کېلې دا هغه بل چې وسره استروبري وا او دا یو چې دا امبل دا او ټولو کې مزیدار چې ماته کوم لګي دا استروبري والا وا دې د پاسه ډبي د پاسه لیکلي مې چې 2 پیاله وب پکې واچوي تاسو به 2 نه اچوي تاسو به یو نیمه پیاله وب اچوي پیالې ته مونږ دا څه غټه نه ده او که غټ کپ مراوایست به خو یو کپ کافي دی ګوره چې 2 نه کوي بار ملکونو کې اکثر کپونه غټي نو دې کې ما یو نیمه پیاله وب واچول دی وجه دا چې زه دا غواړم چې دا پرفیکټ کله کا جوړ شي که تاسو نو به زیات شوي دا به نه جوړیږي او روبه مې پکې ګرمه واچولې اوس په تیزه چمچ پکې ځکه وام چې زر حل شي چې دې کې دنه چې کومه چینی په شانتي وروړي دانی وړي اچي حل کی بس دا به یو سیټ کې کېږي بیا به خوځوي نه چې په یوځي کې دا یخ شي فرج کې کېږي کني اوس نه فرج کې کېږي چې بس یخ شي دا به خپل داسې کلک شي خري خو ما یو لوخ کې فرني را واغسته دا هغه ما اته چمچه فرني واچولو چمچ ته وګوري د روجو چمچ دا چې کم باندې مرجي خوري وړاندې دا چې وال نه ده او دا ډکه ډکه ما واچولې لګي داسې کمی منی دی چولې چې داسې لګي دا سرونه باندې مې راغسي او دې کې ما یو پیاله یخ پېچ دي امه هغه په بل کړو نور پېچ دي ما په یشیدو کې خو 2 کیلو پې دي نو ځکه دې کې اته چمچې زاچوم اسی نارمل چې 1 کیلو پې وی اغیله سالور چمچې ډکه ډکه فرني ډیرې دا چې په نارمل چمچ وګوري کنه ولګه کم الین دا شپک چمچې حساب راځي په کې ما چینی واچوله دومره چې څومره د پېم ته خواګولو ضرورت دی لکه ما په کې یو پیاله واچوله تاسو پکې زیاته کم واچولې شي څوک پیکه خوري څوک بتیس خوري لاچی پوډر مې پکې واچول لاچی ولخه اوټا کوي او دې کې به ونیلا اسنم اچوما تاسو رکیوړې یا د ګلاب الام پکې چولې شي د خپل مرزه سره دی کنه چې لکه چاله بلاچی خون ورکې چاله بکیوړه خون ورکې چې کله چینی هل شنو دې کې به تاسو فرني واچوي یا چې مونږ جوړه کړې وا او چې فرني مونږ جوړه کړې چې کله اچوي هغه نه مخکې پکې چمچ او خیالان دي ګورکینی نو اوسه دې ځکه به زما مسلسل چې دا لاس خوځوم دا سټیل لوخي دي دا ډیر بیسټ دي خدا چې کله کیر په خیدا سفرني په خیدا بیا لاندې لګي ټینګ شي چې د عادي سوځي او چې د پاره خودم نه بیسټ د پلیتی نه پتیلی دا پتیلی چې دې څومره چې په خکې دا توريګ نه څومره پکې وبو خټ کې وای دا توريګ نه بیا پکې ډرای فروټ واچوي خپل من پسند مطلب چې کوم خوخي کثافت هم پکې چوي مونږ ولا لګوټه کوله تاسو کثافت په هابت خواړي لکه بادام شو پیستا شو کوپرا کټ کیږي او بیا پکې ملای ما خوند لپاره واچوله څه د لپاره خوند لپاره لاسینیم پیکټ مې پکې واچوله مې پکې هلکه چې دې سره دې کریمي ځای کرا چې تاسو یې پکې نه اچوي بالکل هي پکې ما اچوي ساده فرني چې دا خدي کې تاسو د کیک هم استعمال کولی شي ما ولې جیلیانه جوړ کړی تاسو پکې کیک واچي ورکوټ پیسز کې کټ کې بسکټ پکې اچول شي کنور څه پکې نه اچوي دا جیلی او فرش فروټ ډیره مزه کوي دا ډرای فروټ نه زیات مال فرش فروټ خو نه کې لکه سیب شو کې لشوا کټ کوي د دې اوس ډیر زیات فارم دي رنگ برنګي منچې پکې اچول شي چې شیدلې پرتی د تاسو باندې راځي یو ډیش داسې جوړم هغه کې صابودانه واچوم لکه شانته مې شوري او وسره کلرفل منچې واچوم عام ډیر زیات خوږ دغه تیار شي ډیش نو بس دې کې ما جیلی واچولې جیلی چې ډیر غټ پیس کې ما کټ کوي غټ پیس کې ډیر بدی لګي او خولې کې خوند نه کوي خولې کې هغه خوند کې چې لګ د فرني سره راځي او ډیر زیاتې خولې کې فیل کیږي نه او مقدار د جیلی چې د ډیر زیات ما جوړوي دا ډیر زیاته جیلی چې پکې راځي مزه نه کوي بس ډرای فروټ مې بیا واچولو چې کوم جیلی لګي شانتي ما پرې خويخ نو هغه په د پاسه واچوي د پاسه په کولوالي د پاره لکه اوس هغه به ول ته ګوري هغه د څه به ترتیب اچوما هیڅ خبره نشته او دا تاسو په ترتیب هم اچول شي مطلب چې څنګه تاسو غواړي کولوالي ورکول شي یو لکه راتاو کی بل لکه راتاو کی بل راتاو کی نو تاسو مرزي ده چې څومره په ټایم ضایع کولای شي زه په ټایم نه ضایع کوم زه هر کال زر کوم بس فرج کې کېږي چې خیخ شي به راوالي او د پیرني او د فرني په خوند به پوه شي دومره مزیدار او دومره اسانه طریقه مې ته وخیله بیا به نه مانی نو سو ما خیر دې مې مانی